خبر نه وم چې داسې لیونی به رانه خېږي. هغه دې د تهمت له ویرې ما نه لرې نه ځي. هغه دې د تهمت له ویرې ما نه لرې نه ځي او چې څومره مې سیزي دومره لوګی به رانه خېږي. او ما ویل بچیه نه د دې نه امن ته خطره ده. ما وی بچیه نه د دې نه امن ته خطره ده، بیا مه وایه چې لوی شم زمری به رانه خېږي. او شاعر یم، فنکار یم، لیونی یم، مصور یم، یو شی یم خو ومنه یو شی به رانه خېږي. او په منځ کې د قاتل او د مقتول ژوندون روان دی. په منځ کې د قاتل او د مقتول ژوندون روان دی. منصوره چې اوس دی به رانه خېږي او که دی به رانه خېږي. بل تا ویلو چې دا چې حالاتو زموږ منځ کې فیصله کوله چې دا زما وه او که ستا یې جنازه کوله. دا چې حالاتو زموږ منځ کې فیصله کوله چې دا زما وه او که ستا یې جنازه کوله. د ځواني مرګ بچوړي غم ورله ملا ټیټه کړله. د ځواني مرګ بچوړي غم ورله ملا ټیټه کړله. که نه نو دې سړي د بل واده ټپه کوله. او خدای مې ایمان سلامت وساته چې نه وې چېرته. خدای مې ایمان سلامت وساته چې نه وې چېرته. که ما لیدلی وی نه ما درته سجده کوله. زما ملګرو به نشه کوله خوړ ته به تله. زما ملګرو به نشه کوله خوړ ته به تله. زه به دې دن له تلم ما به هم نشه کوله. او بل په کم داسې د ملګرو شعر دی چې ما په خنجر د زړه په سر به ستا نامه لیکله. ما په خنجر د زړه په سر به ستا نامه لیکله. په ما اکثر به مې ملګرو ازموده کوله. او هغه بل ملګري یو شعر ویلی درته وسیم چې څنګه دې سر ښکته کو تا ویلي څنګه دې سر ښکته کو څنګه داسې غلي لاړې. عبدالله واوره دا بیتونه. څنګه دې سر ښکته کو څنګه داسې غلي لاړې. په زړه دې لاس کې دا ووایه چې ولې لاړې. ستا رپېدلو قدمونو راته ډېر څه ویل. ستا رپېدلو قدمونو راته ډېر څه ویل. زما خبرې د زړه نه شو کولی لاړې. او ستا سوچ کې تا راته وې چې سګرټ مه څښه اوس یې خامخا څښم. تا راته وې چې سګرټ مه څښه اوس یې خامخا څښم. تا ته چې ما ویل ته مه ځه نو ته ولې لاړې. او نور خدای دا غیر دی خو سګرټ باندې هغه بل غزل هم دی که نه الټا چې د جرس کړنګ سره پخوا د خاریې واوړېدم. د جرس کړنګ سره پخوا د خاریې واوړېدم. د ژوند په دشت لکه د ستړي قافلې واوړېدم. څوک چې انکار چاته کوي نو اخر ولې جاړي. څوک چې انکار چاته کوي نو اخر ولې جاړي. تاله په دې یم راغلی که په دې واوړېدم. او ما ویل ځان یې د ډولۍ مخې ته وجنمه ځم. ما ویل ځان یې د ډولۍ مخې ته وجنمه ځم چې هلته لاړم په بلې تماشې واوړېدم. او ستا سوچ کې څو ځله سګرټ مې الټه ولګوو. ستا سوچ کې څو ځله سګرټ مې الټه ولګوو. ستا سوچ کې څو ځله د خپلې دروازې واوړېدم. او بل نور درته دوه شعرونه یم چې پکې د ټول ژوندون قصه یې مکمله وکړه. پکې د ټول ژوندون قصه یې مکمله وکړه. یو مین داسې یوه چغه د مختله وکړه. په موده پس دې راله زړه کې لارې جوړې کړلې. په موده پس دې راله زړه کې لارې جوړې کړلې. په موده پس دې د خپل زړه خبره سله وکړه. هغې کوچۍ ته به راغونډو خلکو څنګ نه جړل. هغې کوچۍ ته به راغونډو خلکو څنګ نه جړل. هغې قصه د پېښور نه تر کابله وکړه. او بس دی که بل سره چا فرمایش دی؟ ستا خو پوره شوی دی نو د چا چې نه پوره ته راته وایه خو زما خیال یو دوه شعره دي چې په خوب کې دا خو داسې بل هم دی چې یو څه درته د هغې پښتنې د حیا ووایم
صرف یو شعر راته یاد دی نور خو ته نه چې څه درته د هغې پوښتنې د حیا ووایم خوب کې چې راځي نه هم یې لاس مخته نیولي وي او بل شعر دی چې په خوب کې هره شپه راځي خو هم یې نه لیدله په خوب کې هره شپه راځي خو هم یې نه لیدله هغه چې خوب کې هم راځي نو په پرده کې راځي ستا نه لګېدلی که زما نه لګېدلی دا خو به هغه فلم کې مو لیدلی و نو خبرې هغه تاثر یې زما بدل کړی دی هغه جنۍ هغه اوسنته وایي چې دا ستا نه لګېدلی دی یاره عجیبه غوندې کار یې کړی دی بیا پرې ما دغه وکړو نو ښه دغه خو لر کړه فلم کې خو به وي خو په هغه یوټوب نه یې لر کړی دی او ستا نه لګېدلی که زما نه لګېدلی دی اور خو لګېدلی دی چې چا نه لګېدلی دی ما نه ستا د نوم د اورېدلو په طلب کې دی ما نه ستا د نوم د اورېدلو په طلب کې دی ما پسې یو کس د ډېر پخوانه لګېدلی دی او ښکاري چې قاتل یې څوک بې ننګه بې جرته و ښکاري چې قاتل یې څوک بې ننګه بې جرته و او دغه ننګیالی ځکه د شا نه لګېدلی دی او بې له تا خپل نوم سره بل نوم اورېدی نه شمه بې له تا خپل نوم سره بل نوم اورېدی نه شم اوس را باندې دا مرض جانانه لګېدلی دی او څنګه دې انکار وکړه چې زه ترېنه خبر نه یم څنګه دې انکار وکړه چې زه ترېنه خبر نه یم او تا پسې منصور څنګه د ځانه لګېدلی دی